کاکاکو مومن دغه باغ په اړه معلومات راکې. دغه باغ څو جریبه دی؟ دا باغ چې دی 28 جریبه دی. 28 جریبه. او دغه باغ کې د انارو سربېره خو د انارو په باغ یادېږي. نور کوم ویستا د کوم درخت؟ زردالو مستا دا یو. الو چمستا ګرنګې چمستا چې انګور مستا چې یو میوه د اغز ما سره ستا الو چمستا او چې میوه د اغز ما سره ستا داغه د څنګه پالیز پالیز هم درشه ما بادرنګ ته جام دروم بادرنګ ته جام وسترم چې ان شاء الله پکې کې به چم بر خیال ته جام دروم خو دا وش په تکاله کې چې زه دا باخ کوم په دا باخ کې وسه دا روخ چې دا وسه زه ست استال بخارا د زیاده تراشه کوم غوسه جنہ تراشه وکړه راسه پنده وځه اجي سر راسه دا مخته پند براسي و دغه از موږ سنیل صاحب وایي د کمرې د شاچ ولاړ دي ول غوابي ساده شلون به ډیر خوش غوابي خو تا وس آینده د یو ویل دل بلم په کور کې لرم ان شاء الله درې مانا سار کې درې مانا مازګر څنګه کوم چې باخ به مور پلار نه نو یا مور پلار نسته زه به دا شان ته ودرم چې په ګردو افغانستان کې تو کوم لري نه زی لرم کوم دل د کلونه کلونه چیرګ در باغ نس وتل نس وتل خدام را ولا یاران بل څه کوي نظر څنګه بخیر بخیر شسته د دې میوه جوړول نظر زما واستاو بلا یمو نو استاد امو بسم الله الرحمن الرحیم دا نظر مو شو کله دا داسې واره دغه نظر مو غره دا ګویا جا پته واړول دا ګویا بعد ته مزیک شي دا غدی وای دا نو شو ګویا د میوه څخه بجلا کو دا غتوت قران بابا باخ نو سره یو ورته وڅی منزلنا انا كي تردي يا رحمه الله خلا ارمان لا توي بس كون صعب بجي بروح دجيت تسر شنو بيه شنو يعني او كي ابا شنو بيه سنة شرف صعب لا دا رحمة الله انا دي دا يو شنو بيه بتاع رحمة الله زما خو ديرا برمي وسبلو دي صار اسبع قاسي اختوام هتو سمع كجراكي اخ مخلب وشكو مخام مخام ما هتو يا دا رحمة الله ولا اخذ كاردي مخامس کلی شن دیر رحمت الله درش ته وختي هغه دی وا چې ته تا کوله سکون سر دغه راتوا چې سش کال تو شربته لی بخورلی وځي کو کیا یو ځل می خورلی و بازار کې کوي باغ مخ کې بخته په بخته کې می خورم ش با یې د بازار مو څنګه شون به وي هغه و نه مې شون بیا مو زم یو کس کلی شون بیا راوړي شنه می خوندوري شرف سپتا تو خورلی و کیا ولا ما د بخته کې بل زو خورله ش شنا مې ان لري ملکو تر مې شنو به موجود کړل نو شته ملکو یې خیمه څور لاکي سره معنا شته ابا لا شاو خا ګلاسونه نو دا رات وچه د کوم مواد تو تر امن یو ملک دا تو ما مغم د سر څه څه سره وړه نو بیا یاد پروانه کی الهام صاحب
احمد شاه الهام احمد شاه الهام ده غادي ده بلادي كاش غالي ولا سر شهر بكري باي شراب صاب لو جراندو ستانت تصاب هلا ده جراندو ستانت دا ويلا رمچي نمر غلي وباخته باي وانت تاغو پڑل دا مير صاحب کور ودان سكون صاحب ډير منان سكون کور ودان درح متلای کور ودان ستاب یواز دا شما می ویرا ترا واخته لته ترا ترا ټکول دا غزوان ځان استوري کی ځان استوري کی سندې مو ته شاخ دا مګ دیم پک سکه ناس په کومه کپوی ورغورځې دیم ولا دې ستوري سوجای کاس نو کوره ودان شو مو په خوندې وکی دا ته شو خوند وکی شرف صاحب کنداري میاوه خو د تپرتا د لکه ګیرنګي چې زردان څنګه ولا زنګ وښه توت ګران مسافر ته چې پیغام دی شاغل دا مسافر دم پیغام دا غالي چې چیرې نه خو لی وطن مسافر دی زای خالدی مستست تاسو میوې په خپلواد کې لري خو درې ورو خدای دې دوی برته خپل وطن زموږ وطن دې شروع دي دا امن راولې امن راولې خوشاله دې راولې چې دوی برته راسي دا میوې ته اوس دې را سره وای هغه به مصحفن پر اخستی وای بیچ باغ په ګډون بمغان میوې سره خړلې وای کنه